رحیم قهرمان دوستانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تیر ورځ من ډیزاین ټیپ تر افیکټس پورې ویل او سیټ از ډیفالت افیکټس په مجموع کې ډاکومنټ فارمټینګ مکمل خلاص شوی او نن پیج بیکګراوند باندې خبرې کوو. زه راځم دلته لیکم چې ABC کمپنی او کله مې چې دا ولیکه له دې څخه وروسته د کمپنۍ په اړه یو څه معلوماتونه لیکم. فرض کړئ یو 4 پاراګرافه معلومات هم لیکم. معلومات یو 2 پاراګرافه نور هم اضافه کړو تر څو په دې درس تاسې ښه پوه شئ. دا پاراګرافونه ما ولیکه دا زه جسټیفای کوم او دغه عنوان هم زه بولډ کوم او په ضمن کې دا سایز ورته 13 انتخابوم. 14 به ورته انتخاب کو. اوس راځم ډیزاین ټیپ ته او د هغې څخه وروسته واټرمارک ته راځم. ګورئ په واټرمارک کې دغه نښې چې موږ تاسو ته ښکاري د دې واټرمارک څخه هدف دا دی چې د دغې پیج لاندې به دغسې یو لیکل تاسې کولی شئ. فرض که دا تیار یو څو نمونې سمپلونه یې درکړي چې کلیک پرې وکړئ همدا واټرمارک پرې اپلای کېږي. ګورئ دا واټرمارک زمونږ د دغه لیکنې لاندې دا واټرمارک اپلای شو. ګورئ دی ورټیکل هوریزنټل مختلف شکلونه لري. ګورئ دا په دې شکل دی. زه راځم دلته کسټوم واټرمارک دا ډیزاین ورته انتخابوم. له دې څخه وروسته راځم کسټوم واټرمارک ورته انتخابوم. چې کله هم کسټوم واټرمارک ما ورته انتخاب کړ له دې څخه وروسته دا ټکس ورته انتخابوم او په خپله خوښه یو واټرمارک ورته لیکم. لکه ممتاز رحماني به ورته ولیکو، رحماني LTD لیمیټډ. دا واټرمارک زه ورته وایم راوړه نو اوکې پې کوم. ګورې همدغه واټرمارک موږ ته لاندې صفحه کې اپلای شو. بیا هم واټرمارک ته راځم او کسټوم واټرمارک ته راځم. ورته وایم دا واټرمارک خو ته اپلای که فنټ یې څه رقم واوسېږي. مختلف فنټونه دي، هر یو فنټ چې ستاسې خوښه وه هماغه پرې اپلای کولی شئ. همدا ډول سایز یې څومره باید واوسېږي. زه وایم 4 د دغې واټرمارک رنګ څه رقم واوسېږي. زه ورته وایم یاره شین رنګ دی او دا نښه هم ورته اف کوو او بیا اوکې کوم. ګورئ واټرمارک راغی، رنګ او سایز او هر څه بدل شو. ممتاز رحماني لیمیټډ پې لیکل شوی. که چېرته دغه سایز وړوکی نو بیرته واټرمارک ته راشئ، کسټوم واټرمارک ته راشئ او د دې ځای کولی شئ چې سایز ورته 48 کړئ او بیا اوکې کړئ. ګورئ لږ نور هم غټ کړه. بیا کسټوم واټرمارک ته راځم. دا ډیګنل فارمټ کې دی، لیوټ ډیګنل دی. زه وایم هاریزنټل دا راته ولیکل شي. نو چې کله مې اوکې کړه هاریزنټل په شکل باندې دا واټرمارک راغی. بیا راځم کسټوم واټرمارک ته او زه ورته وایم چې یاره دغه چک ورته آن کوم او بیا اوکې کوم. چې دا ورته آن کوم ګورې دا تت رقم باندې ولیکل شو. خط واټرمارک پخوا ډېر روښانه اوس تت شو. که چېرته تاسې وایئ چې لږ روښانه یې نو کسټوم واټرمارک ته راشئ او دا چک ورته آف کړئ او بیا دا ډیګنل به ورته انتخاب کړو بیا به اوکې کړو. ګورئ نو دا اوس لږ روښانه شو د پخوا په نسبت. ګورئ بل کار چې نو دغه د سیمټ ټرانسپیرنټ په واسطه موږ او تاسې دغه خپل واټرمارک روښانه کولی او تت کولی شو. بله خبره چې دلته دغه واټرمارک کولی شي چې په یو بله ژبه هم راوړئ. فرض که راشه دلته ورته پښتو انتخاب که او بیا راشه دلته ورته ټکس ولیکه چې څه شی